سلامونه وخت مو په خیر د کوشتپی د تاریخي کانال د لومړنی پاس چاري بشپړی او نن خوشبختانه چی ګټه خصلو ته وسپارل شو څومره مو هیواد ورسره خود کې پاکیږي په اقتصادي برخه کې به څه اړتیاوې پوره کړي زراعتي ځمکه به څومره خړوبې کړي هغه فابریکې چې برق او اوبو ته ضرورت لري څومره به په ځان بسیا سي د هیواد 100% وګړو ته به پکې د کار زمینه برابره سي دا او دې ته ورته پوښتنې مو له ګڼ شمېر کابلیانو پوښتلې دي ملتیا مو وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم زمانم عبدالله مخلص ته او د کابل پوهنتون د شریعتو پوهنځي محصل یم په دې اړه باندې خبرې کول غواړم چې نن ورځ په افغانستان کې دا یوه تاریخي مسله وه چې د افغانستان خپلې اوبه چې ډېرې زیاتې دي او نورو هیوادونو ته ځي دا څه رقم مهار شي په دغه سلسله کې د اوبو د مهارولو دپاره اولنی ګام چې مسؤلینو او امارت اسلامي دولت واخیسته د قوشتېپې کانال و د قوشتېپې کانال اول فاز نن افتتاح کیږي چې دا هغه هیلې او ارمانونه د دې ملت او د ولس هغه ژوندی کوي او هغه ځای ته رسي چې څرنګه د دې د وطن او د دې خلکو د خپلې قیمتي اوبه چې د نورو د پټرول او د ډیزلو نه هم لوی قیمت لري څرنګه مهار شي نو دا اول ګام دی په دې باندې موږ دا نظر ورکولی شو چې دا د دې ملت او د دې وطن د پراختیا او دغه رنګ یې د ترقۍ یو لوی ګام اخیستو والا دی ځکه چې دغه اوبه ډېر کلونه ډېر حکومتونه تیر شول داسې خلک په دې وطن کې راغلل او لاړل چې هغوی دا دعوه کوله چې ګنې موږ د ټولې دنیا واکداران یو لیکن د دغه اوبو چې قیمتي سرمایه ده د افغانستان د هغې د مهارولو دپاره هغوی هیڅ ګام نه و اخیستلی همدغسې مفته ګاونډیانو ته روانې وي نورو ځایونو ته روانې وي او دا هیواد چې یو زراعتي هیواد دی د هغه خلکو د دهقانانو دپاره د هغه خلکو دپاره د کارګرو دپاره چې بغیر د اوبو نه د هغوی ډېرې ځمکې ډېر ولایتونه ډېرې دښتې شړې پرتې وي دغه به ورسره آباد شي د دغې ځای دپاره آبادي به ورسره آباد شي د خلکو کارونه به پیدا شي ورسره بازارونه د دغې کانال په دواړه طرف کې او امکان د دې خبرې هم شته دی چې د ریل ګاډي پټلۍ هغه هم په دغه دواړه طرف باندې آباد شي نو دا د وطن دپاره یو ښه زیری دی او د متن د ترقۍ دپاره یو لوی زیری دی موږ مننه کوو د امارت اسلامي نه د مسؤلینو نه چې دغسې ګامې واخیسته او الله تعالی دې نور هم ورته مزید توفیق ورکړي او ترقي ورکړي چې دغسې ښایسته زیری موږ ولرو په وطن کې د خوشحالۍ خبرونه ولرو او د ترقۍ یو لوی ګام دغسې نور هم واخیستل شي مننه بسم الله الرحمن الرحیم وایس الله فرحمند هستم محصل دانشگاه کابل پوهنځی شریعت و دیگه در این رابطه خبرنگارای تلویزیون ملی اینجا آمدن خداوند از اینا راضی باشه در مورد به کانال قوشتپه واقعیت کانال قوشتپه یک نوآوری جدید در افغانستان است ما ملت غیور افغانستان از این نوآوری خوشحال هستیم و همیش در کنار امارت اسلامی بوده و همیش به خاطر آبادی وطن به خاطر آبادی و آبیاری و زراعت و سبزی وطن همیش دوش به دوش هم به مبارزه میپردازیم و همراه امارت اسلامی در مبارزه هستیم کانال قوشتپه یگانه از عمومی ترین کانال و اساس ترین کانال در افغانستان است که افغانستان یک سرزمینی زراعتی یک سرزمینی زراعتی و دهقان پیشه است و مردم افغانستان زراعت جزی لاینفک افغانستان می باشد و از این لحاظ در هیچ دوری هیچ کس و هیچ مسئول هیچ نظامی به کانال قوشتپه توجهی نکرده و این امارت اسلامی بوده که به کانال قوشتپه خیلی توجه عمیقی کرده و در این کانال به عمل به طور سریع پرداخته و در طول چند ماه کانال قوشتپه را برا انداخته و ساخته که دارای سه فاز است که فاز اولش نو ابتدا شده امروز ابتدایش است ملت افغانستان همیش مدیون این کار امارت می باشه و همیش دست به سینه زده دوش به دوش امارت در این مورد مبارزه میکنه و از امارت اسلامی همیش دست به دعا است به خاطر ترقی این نظام که این نظام واقعیت از این معلوم شد که یک نظام خیلی ها دلسوز وطنساز وطنپرست از مردم برای مردم است بسم الله الرحمن الرحیم ز الوزای دی وردگ و دی ولایت ز
د میدان او وسیدین کې ولسوالۍ سید آباد زه ډیر خوشبینه یم ګرد افغانستان سپینجیری دکانان ځوانان ډیر خوشبینه دي او ډیر خوشاله دي چې دا د کوشتبه کانال راغې او نور وادو ته دا حبت للی مثلا ایران پاکستان نور ملکو ته ټول موږ په دو ډیر خوشبینه یو که دکان دی که غریب دی ټول موږ په دو خوشاله یو چې دا ډیر ښه کار وشو موږ په دو باندې ډیر رضای بسم الله الرحمن الرحیم برای بار اول که هستم افغانستان به صورت مستقیم از دره امو استفاده می کند و این کانال کوشتبه که هستن فواید و منفعت های خیلی زیاد داره. یکی هست که باعث میشه که زراعت افغانستان به سوی خودکفایی برود و همچنان زراعت پیش برد، مالداری هم به خودکفایی می رود و کشور خودکفا میشه از دیگه کشورهای جهان که از نظر به کمک های اقتصادی و باعث میشه که کار زیاد به وجود بیاید که مردم کار کند و همچنان کارگر و همچنان کار در کشور ما از حد اندازه زیاد می شود. به مدت این 50 سال پیش که بود که این کانال کوشتبه از زمانهای گذشته از زمان داوود خان تا به حال از پیش پلان گذاری شده بود، هیچ حکومت اقدام نکرده بود. اولین حکومت که اقدام که امارت اسلامی بود که یکی از پروژه های بزرگ امارت اسلامی که برای بار اول یک کانال کوشتبه بود و از پیش که حکومت های پیش که بود کارهای بنیادی نمیکرد، اما امارت اسلامی که هست که به نفع ملت افغانستان که هست یک کار انجام داد.